د سلام په وړاندې کولو سره د یک څخه د دې مهال خبرونو ته ښه راغلاست. د غزنی ولایت د استناف د محکمې د څارنوالۍ مشر نن سهار د ناپېژاندو وسله والو له لورې په ډزو سره ووژل شو. د دې ولایت د ملي امنیت مشر یک تلویزیون ته ویلي دي نن سهار په 1:30 دقیقو سیدګل سهر د استناف د محکمې د څارنوالۍ مشر د کور څخه د غزنی ښار پر لور په حرکت کې و چې په لار کې د ناپېژاندو وسله والو له لورې په ډزو سره ووژل شو. د هلمند ولایت په ګرشت ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله 15 تنه د دوه سیمه ییزو پولیسو په ګډون وژل شوي او 15 تنه نورې د دوه سیمه ییزو پولیسو په ګډون ټپیان شوي دي. د دې ولایت د والي ویان یک تلویزیون ته ویلي دي دغه وګړي د یو موټر سایکل مایند چاودېدو له امله د ګرشت ولسوالۍ کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. په همدې حال کې طالبانو رسنیو سره په اړیکه کې د دې پېښې پړه پر غاړه اخیستې ده. ولسمشر کرزی وروسته د افغانستان سره د مرسته کوونکو هیوادونو د 14 میلیارد ډالر مرستو د توکیو په غونډه کې ټینګار کړی دی چې د فساد جړ ربا به دولتي ادارو کې له منځه یوسي. ولسمشر کرزی په جاپان کې د توکیو په غونډه کې خبري غونډه کې ویلي دي چې دوموړي د دولت یو شمېر لوړ پوړي چارواکي په اداري فساد کې ښکیل دي او نه باید دوی د فساد سره د مبارزې قانون پر وړاندې مسؤول وي. نوموړی زیاتوي چې نړیواله ټولنه هم باید افغانستان سره د مرستو په برخه کې داسې یوه تګلاره خپله کړي چې دا مرستې بې ځایه ونه لګول شي. د کندهار په ولایت کې د ملي اردو یو سرتیری دوه نور سرتیری په ډزو سره وژلي دي. عبدالمجید د 215 بطل قولي اردو مشر یک تلویزیون ته ویلي دي پرون د ملي اردو یو سرتیری دوه نور سرتیری په ډزو سره وژلي دي او په تیښته بریالی شوی دی. په همدې حال کې طالبانو ډلې رسنیو سره په اړیکه کې د دې پېښې پړه پر غاړه اخیستې او ادعا کوي چې څلور بهرني سرتیری وژلي دي. د هیواد په ختیځ کې د اصاف ځواکونو اووه سرتیري د دوه بېلابېلو چاودنو له امله وژل شوي دي. اصاف د خبر پاڼې په خپرولو سره وایي د دوی څخه شپږ تنه یې پرون د یو ماین ښکار شول او یو بل تن هم په ورته پېښه کې خپل ژوند له لاسه ورکړی. امریکایي چارواکي وایي چې د دې سرتیرو څخه شپږ تنه یې امریکایي سرتیري دي. د دې سرتیرو په وژل کېدو سره په هیواد کې د روان میلادي کاله تر دې دمه د اصاف ځواکونو د مړینې کچه 213 تنو ته لوړه شوه. د تخار ولایت په ورسج ولسوالۍ کې په یو سرای کې اور لګېدنې مالي زیانونه له ځانه سره لرل. امان الله غفوري د ورسج ولسوالۍ یک تلویزیون ته ویلي دي دغه اور سوځېدنه تېره شپه په 2 بجو د ګازو د یوې ډبې د چاودېدو له امله رامنځته شوې ده او له امله یې د دې سرای زیات شمېر هټۍ له منځه تللي دي. د نوموړي په وینا په دې پېښه کې یو تن ټپي شوی دی او د 5 میلیونو افغانیو څخه زیات زیانونه یې اړولي دي. او د امنیتي ځواکونو او کوچیانو ترمنځ په نښته کې د نایجیریا په پلاتو ایالت کې څه کم 3 شپېته کسان وژل شوي دي. دغه نښته پرون هغه مهال رامنځته شوه چې امنیتي ځواکونو د کوچیانو او میشتو خلکو ترمنځ په شخړه کې ورګډ شول. وروسته د دې خونړۍ نښتې څخه د نایجیریا دولت په دې سیمه کې نظامي مقررات وضع کړي دي. د نایجیریا پلاتو ایالت د قومي مذهبي شخړو د مسلمانانو او مسیحیانو ترمنځ شاهد وي. دا د دې مهال خبرونه له پاملرنې مو یوه نړۍ مننه.